الرحمن الرحیم. اوس به شروع کوو فایل مینو کې کوم چې امپورټډ کار یا هغه به ناول وکړو بیا په د ایکسل مینو کې چې کوم دی اوس راځو نور د هغه ایم ایس ورډ کار دی راځو دا کمانډ پکې نیو دی سیو ورک سپیس باندې څه کولی شو د دې په ذریعه باندې کولی شو چې د ډېرو فایلونو د ایکسل فایلونو د ډېرو فایلونو څخه یو فایل مونږ جوړ کړو. نو دا به څنګه کوو؟ د دې د کولو لپاره به اوس په ګورو چې زموږ سره کوم فایلونه سیو وي دغه ټول زه کولاوم. اوس فار ایگزامپل یو فایل شو زموږ سره علي، زه راځم دا بل فایل هم کولاوم اوپن، بل شو زموږ سره دا فایل اوپن، دا شو راځم دا بل فایل هم کولاوم اوپن، بل فایل نوم دا شو اوپن. درې واړه فایلونه ګوره ما کولاو کړل، خو زه غواړم چې هر کله زه دا فایل کولاوم باید دا درې واړه ماته کولاویږي، زه یو نشم کولاوهلی. نو فایل ته راشه، په فایل کې ورته ووایي چې سیو ورک سپیس کلیک کوئ. ښه اوس ماته وایي چې دې فایل ته ته څه نوم ورکول غواړې؟ د دې نوم شو ضیاءالدین ضیا، په ډیسکټاپ یې سیو کوم سیو. اوس هر کله چې زه دا ضیاءالدین ضیا فایل کولاوم دا درې واړه فایلونه به ماته کولاویږي کوم چې ما کولاو کړي وو. زه راځم ضیاءالدین ضیا کولاوم اوپن، وګورئ درې واړه فایلونه موږ ته کولاو شول، یو دا فایل دی، یو زموږ سره دا فایل دی او بل دا دی، یعنې درې واړه فایلونه موږ ته کولاو شول. دا زموږ سره د سیو ورک سپیس کار. ها نیکسټ کمانډ دی ورپسې په فایل کې پیج سیټ اپ کې هم ډېر مزدار کار دی. راځو نور هغې زیات ایپیسوډ په شان دی خو دلته کې کولی شو چې هغې نه پکې مختلف کمانډز هم وي او هغه مې افلای کړو. ها اولنی راځو شیټ ته، شیټ کې به کار وکړو. فار ایگزامپل دلته کې ما ولیکو علي مې ولیکو. فار ایگزامپل دې نه ما کاپیانې واخیستلې، فار ایگزامپل داسې زموږ سره لیکل زیات شول. هر کله چې زه د دې فرنټ ریویو ګورم خو ما ته د تعداد پته نه لګي چې آیا زموږ سره په یو پیج کې څو کسان فرنټ کېږي. نو د دې فرنټ د معلومولو دپاره به تاسو اول فرنټ ریویو کلیک کوئ. اوس موږ ته پته نه لګي چې دا اوس څو کسان دي په دې کالم کې، دا یو کالم ښیي دی، په دې کالم کې څو کسان دي دا تعداد باید ما ته معلوم شي. نو دې تعداد معلومولو دپاره به فایل ته راشئ، تاسو پیج سیټ اپ به کلیک کوئ. پیج سیټ اپ کې به راشئ شیټ ته، په شیټ کې رو اینڈ کالم هیډنګز اوکې کا. اوس چې هر کله د دې فرنټ ریویو تاسو وګورئ نو موږ ته به تعداد وښیي چې په یو پیج کې به زموږ سره 50 کسان پرنټ کېږي. داسې 50 نه چې دا ټول 50 دي، د یو لاین کې لکه 1 2 3 4 5 6 داسې واله د هغې سره پورې دا ټوټل 50 کسان دي. ګوره 1 نو واخله ته 50 پورې ده او بیا ولاسې پکې ضرب ورکړه چې هر څو بیا به هغه تاسو تعداد تاسو ته وښیي. هر کله چې یو بله خبره ده، هر کله چې موږ دا لیکل فرنټ کوو په دې کې ټیبل زموږ سره نه ښکاري. دا ګوره زم باید د الف په کالم او رو کې بند شي. نو دې د بندولو لپاره به بیا راشي پیج سیټ اپ کې ته چې ګریډ لاین اوکې ګریډ لاین ته به نښه وکړئ اوکې وکړئ. اوس چې پریویو وګورئ نو اوس په تاسو سره ټول پرنټ کېږي. دا وګورئ ګریډ لاین شو، دا به زموږ سره ټول په ټیبل کې پرنټ کېږي. زه غواړم چې دا ختم شي، نه مې دی پکار. پیج سیټ اپ ګریډ لاین لرې کا نښه، دا شان شیټ نه رو اینډ کالم هیډنګ دا هم ختم کا او اوکې کا. اوس پریویو ګوره اوس به هېڅ هم نه ښکاري، نه کالمونه نه روګانې او نه 1 2 3. ها نیکسټ کمانډ دی ورپسې په فایل پیج سیټ اپ کې فرنټ ایریا. ها زه څه کوم کمپیوټر ته ویم چې څه کا فرنټ ایریا په دې ټولو لیکلو کې ما سره صرف دغه ځای پرنټ کا او نور مه پرنټ کوه، دې ته وایي فرنټ ایریا او ورته چې اوکې. و چې هر کله موږ د دې فرنټ ریویو ګورم دغه ځای کوم چې موږ سلیکټ کړی دی دا به فرنټ کېږي او نور به نه ښکاري. یعنې موږ ته چې فرنټ ایریا زم چې نه مې دی پکار دا ختم کوئ. پیج سیټ اپ او دا سلیکټ کا ډیلیټ اوکې کا. اوس به واپس موږ ته ټول لیکل ښایي فرنټ ریویو پوه شلې په دې باندې. ها همدا شان نیکسټ کمانډ دی ورپسې پیج سیټ اپ کې رو ټو ریپیټ ایٹ د ټاپ، کالم ټو ریپیټ ایٹ د لیفټ. اوس فار ایگزامپل هر کله چې د مثال لري کې ما ولیکو HSDI دا مې داسې په کالمونو کې ولیکو، په روګانو کې دا مې داسې روګانو کې ولیکو فیسټ. همدا شان دا مې بیا داسې په کالمونو کې هم ولیکو پیسټ. ټیک شو. اوس دواړو سایډونو ته موږ ولیکل. اوس چې هر کله زه د دې فرنټ ریویو ګورم یو کله به دا رو ښایي کالم به نه ښایي، کله به کالم ښایي رو به نه ښایي. دا کوم HSDI چې موږ لیکلی دی. اوس چې زه کله دې ریویو ګورم ګورئ
دلته ایچ اس ډي آی په دواړو کې ښایي نیکسټ پیج. اوس ګورئ په دې کې ښایي په دې بل کې نه ښایي. نو زه ته یم چې نه دا باید دواړه ته وښیي مونږ ته هر یو پیج کې ما ته دا ایچ اس ډي آی دواړه شو کا. نو که د دې شو کول دپاره به پیج سیټ اپ ته راشئ. ها رو ټو ریپیټ ایٹ د ټاپ. دا رو چې کوم ده دا د هر پیج په ټاپ باندې ریپیټ کا. او کالم ټو ریپیټ ایٹ د لیفټ. او کالم چې کوم دی دا په هر لیفټ سایډ کې ریپیټ کا. دا کوم چې ته ما سلیکټ کړل اوکې کا. اوس چې کله فرنٹ پریویو کلیک کې نو ګورئ ایچ اس ډي آی په دې کې هم شته. نیکسټ پیج کلیک کا په دې کې هم شته په دې کې هم شته په ټولو کې به بیا مونږ ته شو کوي. پوه شلئ په دې باندې. دا زموږ سره پیج سیټ اپ کې رو ریپیټ او کالم ریپیټ ډیلیټ. ها ورپسې کمانډ دی زموږ سره ډاون دین اوور دین ډاون. اوس فار ایگزامپل زه دلته کې لږ لیکل اضافه کوم. آفیس کلیپ بورډ په دې کې دی اوکې. دلته کې ولاړ یم سوري یار ډیلیټ شوي. ها دې لیکل نه ما کافي واخیستله. کنټرول ای کنټرول سی او دلته کنټرول وی کا ټیک شو. ها ګډوډ شو. کنټرول سی او د ځګي کې کنټرول وی. ها اوس چې کله موږ د دې فرنٹ پریویو وګورو چې کله موږ د دې وګورو یو منټ ګورئ هر کله چې موږ د دې فرنٹ پریویو وګورو سوري پیج پاتې شو اول به دې ته نمبر ورکو. نمبر به دې ته څنګه ورکو؟ مثال زه رالم ویو کې ما کلیک کو پیج بریک پریویو. اوس ما ته پته نه لګي چې دا څو پیجونه ما لیکلي دي بس ګډوډ شوي دي. اوس ته چې نه باید دا ماته معلوم شي چې دا پیج دا څوم پیج دی دا سیټ څوم پیج دی چې دا ټوټل لیکلي ما څو پیجونه دي. نو ورته وایي چې پیج بریک پریویو کلیک کړئ اوکې. ډونټ شو دس ډایلاګ اگین اوکې. اوس وګورئ 1 او بیا ورپسې څو دی 10 دی بس صحیح ښکاري نه. ها ورپسې دی بیا 2 او بیا 12 داسې ګډوډ دي ګورئ. او بیا 3 شروع شو بیا 20 شروع شو. زه ته هم نه داسې په کار نه دي. باید داسې چل وشي چې داسې ولیکل شي چې دا 1 شو باید دا ورسره 2 شي دا 3 شو باید دا 4 شي داسې په کار دي. نو که داسې کول غواړئ تاسو نو څه وکئ پیج سیټ اپ ته راشئ. پیج سیټ اپ او دلته کې ورته ووایي چې ډاون دین اوور دغه دی دا اوس چې کوم دی زه وایم چې نه اوور دین ډاون اوکې. اوس وګورئ 1 2 3 4 5 6 7 8 ګورئ څونه ترتیب یې ورکو. او که واپس یې مخکې زګي ته راویستل غواړئ بیا پیج سیټ اپ کلیک کوه ورته ووایي چې اوور دی ډاون دین اوور اوکې. ګوره دا 4 شو دا 1 شو ګډوډ شو. ها زه واپس د دې نه وتل غواړم نارمل. ها همدا شان بیا پیج سیټ اپ ته راځو. پیج سیټ اپ ها پیج سیټ اپ کې دا به ختم کړو. ها اوس فار ایگزامپل ها موږ دلته کې نمبر یې ورکړلې سو اوکې. ما ته ښایي چې په پیج کې دومره کسان دي 50. اوس زه ته یم چې نه دا خو یار زیات کسان دي یا دا کمول پکار دي یا سیوا کول پکار دي. نو دا څنګه کوو؟ زه وایم باید دې پیج کې کسان یا 40 شي یا 50 شي. 50 خو دې زه یم 40 یا 30 او غواړي چې د 50 نه سیوا کې هم کولی شي. نو راځو پیج سیټ اپ کې ورته وایو پیج سیټ اپ. ښه راځو پیج ایډجسټ ټو دا سپیس په سیوا کې چې دا هر کله تاسو سیوا کې د پیج کې په کسان کمیږي اوکې. مخکې 50 کسان اوس ګورو چې اوس څو دي 18 ته تعداد راښکته شو. زه یم چې نه باید د 50 نه هم دا تعداد سیوا شي. پیج سیټ اپ ایډجسټ فاصله کمه کړه دا کا 65 اوکې اوکې فریس کوي. اوس پریویو ګوره پریویو مخکې 50 کسان اوس 78 کسان شول زموږ سره. دا زموږ سره د ایډجسټ کارو. زه یم چې نه نارمل خپل ټیک دی. پیج سیټ اپ ایډجسټ کې ورته ولیکه 100 اوکې. همدا شان پیج سیټ اپ کې ډېر ښکلي کارونه دي. نور به تاسو بیا په خپله وکړئ اسان دی هغه میسوډ کار دی. اوس فار ایگزامپل لاست پیج مونږ ګورو. لاست پیج
لاست پیج کې زموږ سره څه شته په لاست پیج کې لیکل خو زموږ سره نشته خو زه اخرني پیج کې به زه لږ لیکل وکړم چې تاسو پرې پوه شئ زه راځم د اخرني پیج ته دلته کې زه څه لیکل کول غواړم دلته کې ما مثال ولیکو نیم پوسټ سیلري کمیشن ټیک شو دا ما ولیکو راځو پریویو ګورو پریویو لاست پیج کې ضرورت لاست پیج ته راځو next last page ها اوس وګورئ لاست پیج کې دا لیکل رااله زموږ سره خو زه ته هم دا لیکل خو یار ټیک نه دي ولې باید دا لیکل په سنټر کې راشي دا کوم چې موږ نیم پوسټ سیلري لیکل دا زه دا باید د دې پیج په سنټر کې راشي دا ځکه خو ټیک نه دی ګوره نیم پکې راځي نیم به نه راځي نو دې سنټر ته راویستو دپاره به کلوز فایل ته راشئ ورته وبوئ چې پیج سیټ اف مارجن ها هاریزنټل او ورټیکل د دغې لیکلو برابر کړه اوکې اوس پرویو ګورئ لاست پیج ته لاړ شئ وګورئ چې هغه لیکل زموږ سره څنګه پراته دي last page last page previous last page close keda name post salary front preview next برابر خو نه کو خو بس دغه طریقې ده صحیح ده اوس ټرای به کوي د سیستم کې څه مسله ده اوس صحیح کار نه کوي ټیک شو ها بل کمانډ دی زموږ سره فرنٹ ایریا څه دپاره استعمالیږي اوس فار ایگزامپل دلته کې زه رالم اوس زه ورته ویم چې فرنٹ ایریا چل وکړه دغه ځګې فرنټ کا لکه موږ چې مخکې په پیج سیټ اپ کې وي نو دې ته تاسو په دې ځګې نه هم کولی شئ چې سیټ فرنٹ ایریا دغه ځګې کوم چې ما ته بلاک کړی دی دغه ځګې فرنټ کا अब سلیکټ شي اوس چې پریویو ګورم هغه ځګې به فرنټ کېږي بل ځګې به نه فرنټ کېږي دې ته وایي فرنٹ ایریا زه نه غواړم زه دا فرنٹ ایریا کلیر کا کلیر فرنٹ ایریا اوس چې ګورې پریویو ګورې ټول به تاسو ته شو کوي پرې باندې پوه شولئ دا زموږ سره فایل مینو کې امپورټډ کار امید لرو چې تاسو به څه نه څه پوه شوي